कि पूरी दुनिया को बता दो कि नामूस रिसालत की खातिर फांसी के फंदे चूमने वाले उम्मत मुहम्मदिया के नौजवान अब भी जिंदा है। विब्या दद्वार जहान सरदार मुबारक पर रुखसती कराता वो फरमायल जालमुद्दीन, कल तो वैसे भी आपने मेरे पास आना है, लेकिन रोजा रख के आना, मैं हौज़ कौसर पे कौसर का जाम लिए आपके इंतजार में खड़ा रहूंगा। दे चकला पांसी और मिलाव शो दे जनाजे अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहता दा मुसव्विर पाकिस्तान मुंग दवताश तो जमन पर तारीख पाकिस्तान और मुताले पाकिस्तान की सुविधा न हुई वली दादा नबी मेहरबान इश्क पसीनों के पैदा की अल्लामा इकबाल हम आशिक रसूल जनाजे लरा रवान दे चिकला द गड़ई तो कतल दे ताखीर सर रवान दे खतीब ता इमाम से तसवाल जो अबलीगी के इंतजार बके तरमा पूरे बजनाजा न की तारीख लिखरी दी अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह चिकला रा और रसीदो गाजी अलमुद्दीन द मखने कफन ले और तंदी बांधे खुल को यो जुमले उली कला तारीख की द सुरो सुरो बार सये बांधे दली कलो काबिल दा वे वयल चित्रकान के बैठे आज तू बड़े बड़े औलिया से बाजी ले गए देर लोले औलिया वल्लाह दी रुस्त पर खुदल ए आशिक रसूल दादा नबी के मेहरबान पर खातिर बांधे खपल जुम कुर्बान जमुग द मशरान अरमान और अर्जो दावा पाकिस्तान बजूल शी ब्याबा उगदुग द किसुन पर अदालतों की न चलेगी द खत्म नबूवत दबारा खुद खत्म नबूवत गद्दार बई नन पे जुर्म साबित दल और सवाल पर 500 बाने खतल बदकिस्मती न द्री औ या काल की तर उस पूरी यो गुस्ताख रसूल पर 500 ओन खतल असुमर आशिकान मुस्तफा गाजी मुमताज कादरी और बे आगे नौरुस्तो दा उस चिकम देनो गाजी फैसल खालिद और बे पता न लगी चिकम कम बनूर राजी जकदुई बो गुस्ताखान पैदा कई जज से बफैसला भी ने कई जमा द जज से कलम खर्च शवे दे 50 खर्च शो और बरतानिया खर्च शो पसुमर रुपो बाने खर्च शो सिर्फ 11 मिलियन पाउंड बाने 11 मिलियन पाउंड माने खर्च शोला नुसर बाजार द पाकिस्तान चीफ जस्टिस खत्म नबूवत नीलाम को नामूस रिसालत नीलाम को और गुंबद खिजरा दाए खर्च को बरतानिया नबी मेहरबानी खफा को वाशिंगटन खुशाल को मदीना खफा करला लंदन खुशाल को मक्का खफा करला जन्नतुल बकी खफा करला मुन खुदा पाकिस्तान नो को खतलो कि जमा द मुल्क जर्नैल देरे द कादियानियानो हमदर्द जमा द मुल्क जद द गुस्ताखानो खैर ख्वावी जमा द मुल्क हाकिम दे द कादियानियानो मुद्दईवी ओ दे मा तकलवी कि मुंग पाकलियती कमीशन के कादियानी ला ओहदा वरकौ ओहदा वरकौल द इज्जत खबर अदा तासु न तपोस को जमुंग द मोर द प्लार पर इज्जत के शोक हमला की मुंगे तासु न बर्दाश्त को चाची द मदीने द जानान पर इज्जत हमला करेदा अगर द इज्जत वर कोलो काबिल दे तोल रातु अगर इज्जत वर कोलो काबिल दे अब 500 की जोन पकड़ मुंग जोन की बगिला न राजी मुंग ब पकाउगा के खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस में को जबद खपल मुसलमानान जिम्मेदार और खपल तालिब इल्मान रूना द खपल नौजवानान और स्पिनरू दी बदली हालात न खबरों जो खलका खबर द चतराल और द पेखावर और द इस्लामाबाद नरागला अशनगरता बशीर मस्तान द 400 यो सड़े दे दावे उकड़ल विजो और खुदाए द्वाड़ा जोड़ा गुरु नहीं हो पमा बांधे वही राजी हो पमा बांधे ईमान रहो अस्तगफिरुल्लाह अल-अज़ीम स्तासु पदे कौगा गली की जियो सड़े फौजी ने और द फौज वर्दी वागुंदी और पदे रोड के नाका वो लगी और फौज फिराशी और दे गिरफ्तार की और दन तपूसु की जिते जमा द वर्दी गलत इस्तेमाल के और पखल्क की बदनामे यो सड़े पुलिस न दे और द पुलिस जाने ये वापस न दे और द शपे द चाकर तालाशी द पार वरवावड़ी दलो दे गिरफ्तार शो
پولیس په سخترینه سزا ورکوي کو بنه ورکوي ته زما وردی بدنامه دا څه دا کو نه دا چې پولیس نه دی وردی واغستله مجرم شو چې فوجي نه دی وردی واغستله مجرم شو جرنیل صاحب یو سړی به راپاسي او هغه به داوو کې چې زه چیف اف آرمی سټاف یم او ستا وردی به اغوستی جرنیل صاحب ستا زړه به خوږیږي او کو به نه خوږیږي راشه نن په پاکستان کې دعوی شروع شوي دي سړی وایي زه پیغمبر یم نو ستا وردی ډېره قدردانه ده چې ته پرې خفه کېږې او که نه د نبي مهربان نبوت ډېر قدردان دی په دې ډېر خفه کېدل پکار دي یو سړی په پېښور کې راولګېدلو او صرف دومره قدرې ووي وایي زه دا ایس ایچ او صاحب او دا ډي ایس پي صاحب او دا فلانکې او دا فلانکې امیر تاکالی د هغه نه نوم نو بله ورځ له هغه خلکو رئیسار کو ویډیو ترنه وکړله کپړې ترنه وباسلې تا د پولیسو توهین کړی دی ایس ایچ او صاحب زما د سر تاج یې ډي ایس پي صاحب زما د سر تاج یې زما مسلمان رور یې ستاسو د ټولو عهدو ستاسو د ټولو منصبونو عزت او احترام په سر سترګو کومه خو د پاکستان ټولو عهدې او منصبونه چې رايوځای کړي نو د مدینې د جانان یو ویښته ته نه رسېږي د نبي مهربان د خپو خاورو ته نه رسېږي ولې په هغې باندې څوک نه خفه کېږي ولې دا څلور واړه مدعیان د نبوت وایي دا منټل دی عجیبه خبره ده منټل بله دعوه نه کوي د ډیپټي کمیشنر په کرسۍ خو کې نه ناستو چې زه ډیپټي کمیشنر یم د چیف سیکرټري صاحب په کرسۍ خو کې نه ناست چې زه چیف سیکرټري یم نو دا ارزان او دا د ټولو نه چې کوم دی نو بې مور او بې پلاره سیز د نبوت دعوه ده چې دی به راځي هر کله د اوس او پلوه به راځي او د نبي مهربان د هغه نه به د نبوت دا ښایسته جامه راخلي او په خپله باندې د اغوستلو کوشش وکړي هر سړی به وایي زه نبي یم ولې په پاکستان کې په دغه خلقو نظر نشته دی ولې د دې روک ټوک نشته دی خیر دی دا زمونږ او ستاسو هم الله امتحان اخلي زما محترمو ورګه دیوم ګورم کو دغه خلق نه پیدا کېدلې زمونږ او ستاسو چرته امتحان به بیا نه راتلی الله دغه خلق را پیدا کړي د دې لپاره چې زمونږ او ستاسو د ایمانونو الله امتحان اخلي جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک هغه یو ورځ د شپې ډیره اوږده پهره په خپله باندې ورکړه د دشمن د حملې خطره ده حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله عنها فرمایي وی د شپې په داخله حصہ کې فرمایي یا لیتنی رجلا صالحا یحرسنی کاش یو تکړه باندې ځوان امتی مې وي او دا باقی شپې پهره ورکړه په بارګاه نبوت باندې وی د نبی علیه السلام مبارک تخلین دا الفاظ قتلو اس سمعنا خشخشه سلاح علی الباب دروازه باندې د تور شلنګ وګړي فاذا جاء سعد بن ابي وقاص پدیکم چې او قتل نو سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه تور روباسل را او وی السلام علیک یا رسول الله صلی الله علیه وسلم فقلنا وعليك السلام نبی مهربان تر تپوس کی سعد ما جاء بك في منتصف هذا الليل د شپې په دانی مېسه کې چرته رالی سعد هغه ورته فرمایي جئت احرسك هذه الليله الله محبوبا باقي ته آرام وکا بارگاه نبوت باندې بسعد ابن ابي وقاص پهردار جوړ شي سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه فرمایي وی فجمع علی رسول الله صلی الله علیه وسلم ابوی وی فرمایل فداک ابي و امي یا سعد سعد زما مور او پلار دې پتا قربان شي نن د ګمبد خزرانه د یونیم عرب مسلمانانو په نوم باندې आवाज راځي یا لیتنی رجلا صالح کاش زما امت کې څوک داسې وفادار وي چې ختم نبوت باندې پهره ورکړي مونږ ورته جواب ورکو لبیک د الله محبوب مونږه حاضرین زمونږ ځواني حاضرین زمونږ خولي حاضرین وی به ان شاء الله که خیری زمونږ ویني حاضر دي زمونږ اولادونه حاضر دي
موږ ته الله قرآن کې ویلي دي قل ان کان آباؤکم زما محبوبه د امت ته دی وایا او چرته وي ستاسو پلاران و ابناؤکم ستاسو بچي و اخوانکم ستاسو رونه و ازواجکم ستاسو بیبیانې و عشیرتکم ستاسو قبیله او خاندانونه او فیملی و اموال اقترفتموها او کوم مالونه چې تاسو ګټلې دي و تجارت تخشون کسادها او تاسو هغه تجارت او مارکیټونه چې تاسو د هغې په کوټه کېدلو باندې یریږئ احب الیکم من الله ورسوله کو دا تاسو ته د الله او د الله د رسول نه ډېر خواږه وي خیر دی کو د الله دین خیر دی کو د الله د رسول عزت نیلام شي و جهاد فی سبیله او د الله رب العالمین د دین د سربلندۍ د کوشش نه تاسو ته ډېر خواږه وي نو فتربصوا بیا د نبی علیه الصلاة والسلام امت ته ووایه زما د عذاب انتظار کوئ زما د نبی عزت په بازار کې او په عدالت کې او په اسمبلی او په پارلیمنت کې نیلام کیږي تاسو به آرام سره ناست یئ ستاسو په خولو باندې به ناموس رسالت زنده‌باد نارې نه لګي تاسو به میدان ته نه رادانګئ تاسو به خلق نه روکاوئ نوجوانانو ته وایم د خپل سوشل میډیا استعمال د ختم نبوت د دفاع ذریعه جوړه کړئ نوجوانانو ته وایم د خپل سوشل میډیا د هغې استعمال د ناموس رسالت د دفاع ذریعه جوړه کړئ تاسو کې تعلیمي افترونه دي مطالعه وکړئ قادیانیت کو پیژنئ قادیانی نه وروسته چې څومره خلکو دعوت نبوت کړی هغه وپیژنئ او د قادیانیانو نیټورک وپیژنئ او دا بهر دنیا ته وښایئ هغې ته ووایئ خپلو بچو ته هم ووایئ چې دا فتنه ده د فتنې نه ځان بچ کول ضروري دي होशियार बहुसेगे इंशाअल्लाह का खैरी बेदार बहुसेगे इंशाअल्लाह का खैरी पहरेदार बहुसेगे इंशाअल्लाह का खैरी गुलामाने मोहम्मद को सदा बेदार रहना है अभी खत्मे नबूवत पर बहुत होशियार रहना है महाजो मोर्चों पे जान निसारों को खड़ा रखना सरों की फसल कट जाए मगर पहरा खड़ा रखना अभी है मारे के बाकी हमें तैयार रहना है गुलामाने मोहम्मद को सदा बेदार रहना है फकत खत्मे नबूवत क़यामत ही क़यामत है हमें इश्क़ रिसालत से सदा सरशार रहना है गुलामाने मोहम्मद को सदा बेदार रहना है अभी खत्मे नबूवत पर बहुत होशियार रहना है मुंबई इंशाअल्लाह होशियार और बेदारियों के खैरी उकाबी आंख रखना है तरक्की के लगे लिपटे इरादों पर हर एक मुनकिर के रास्ते में बने दीवार रहना है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का तकरार करना है गुलामाने मोहम्मद को सदा बेदार रहना है अभी खत्मे नबूवत पर बहुत होशियार रहना है।